بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فآخرا ندرس كمانجا بسورة الحجرات كليو أو بسورة الحجرات كي لسمنا مرأيت ترسي دلو فدي اخرانی آیت کہ اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر بیان کرے ہوئے چھے انما المؤمنون اخوہ، مؤمنان دا رونی دے اوبل، نو تاسو بسلحہ کوئی دیجی کی دا خبر ہے دا ساتھی چھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی المسلم و اخو المسلم، مسلمان دا مسلمان رور دے، لا يظلمه، نبو سر ظلم کے نبو تا دا حقارت پا نظر گوری، نبو مصیبتونو سخت تپریدی، نبو سر بغض کے نبو سر حسد کے، بلکل بزر سپا ساتی مؤمن تا. فاصلحو بینا خویکم، صلحا براولی او صلح راوستو فضیلت دی من دی زمائی و بیان دی آغاو آوری تفصیلی. ما دا خبر کلو پا آخرنی درس کی آخرنی خبر چی دا دین بعد اللہ سبحانه وتعالی آغا اسباب ذکر کردی چی دا غید اللہ سے دا رولی سکی رولی خرابی نا اللہ وی پا یول سنم برایت کی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا يسخر قوم من قوم ندي خاندي یا تو غیدی نکیو قوم پبل قوم پوری عسا ان یکونو خیرا منهم کی دیشی چاہوی بغوری ددوینا ولا نساء من نساء او ندی زنانا دزنانو پوری توی کئی عسى أن يكن خيرا منهن، عسى أن يكن خيرا منهن، كديشتي أو إباغي غراد دينا، وي مؤمنان روندي، خدر رولي خرابيكي بدي، تدو بيوبل بولتوه يوكي، المسلمان أو بالمسلمين بولتوه ينكي، كديش أغردنا غري. ودی کی رد دے پا ٹولو آغا باندے چاہوی پر نور قومونو پور خان دی پانجابے دیسے و پلانے دیسے و عربے دیسے و نا اللہ وی عسا ایکونو خیرم منم کی دیش اس تا سنا گو رہے وی پختن پختن سر زمان حال لگی چی پختن دا اللہ سر لگی خیالم دے دا پختن سر زمان حال لگی چی دا پختن دا چا سر لگی دا اللہ سر لگی چی اللہ سر اورانی کنا زمان گو سر مران واللہ لازم کم خپل روری دا مور پلان زمان گو سر اورانا نو پانجابی او عربی او هر قوم والی چی اگر زمان گو زیاد خوخت دا اگر بیدین پختن نا چی باقی دین داری نشت اسلام منگ تا داویلی چی تا سو با دیو بس در رولی پالی دین پا بنیاد دا یو بل پوری دا توغی مسخری دین اسلام منع کرده یا ایوہ الذین آمنو کی زنانه در نداخلی شوی خود دی خزو تذکیره پا کی جدا خاصو کرده که جدا کار زیاد پا خزو کی ده دا او تذکیره پا کی خاصو کرده ولا تلمزو انفسکم او عیب ملگوی بخبلو رونو
ګور ترجمه خو دې چې ولا تلمیز انفسکم او عیب ملګ وي پخپلو ځانونو انفسکم خو انفسکم خدا مطلب چې خود ته مطلب دا نه چې پخپلو ځانونو پخپلو رونو نو دا رونه دې سي دي لکه تا چې پخپل ځان باندې بهتان ولګو او عیب دی ولګو. ذکر رسول سم حدیث کوي چې المؤمن للمؤمن كالبنيان مؤمن د مؤمن لپاره مثال د دیوال لري نو ټول دیوال په یو بل باندې ولاړ دی او چې یو خښته لري دلر کړه نو ټول دیوال څه شو؟ ټول دیوال خراب شو. نو ته دیسې لکه زه او زه دیسې یم لکه ته. ولا تلمزوا انفسکم عیب مه لګوي په خپلو ځانونو نو په خپل ځان خو څوک عیب نه لګوي. الله وي دا پرور چې دی عیب ولګوه خو په خپل ځان دې ولګوه کنه. ولا تنابزوا بالالقاب او موليو بل بناكارا نمونو سرا یو بل بدیش نمونو با الله وي نه دوی چې هغه ستاسو خوښ نه وي بد بد نمونو به یو بل ته نه اخلي. لدی سره مرور ولی خرابی ها که یو نوم باندې یو کس مشهور شي او خلک ورته وایي جو او په نخه په کې بیسه باندې اکثر بری کیلو کیلو نومونه خو دي کنه پلانې چاړا او پلانې ګوډ وې نو مو هغه په مخ کې مو هغه نخه په کې بده وای او د ایس خبره نه یا د وصف باندې اورو کم کس راغلو هغه نه مړه چیت چی دي یا موټه یا غنره یا تور یا سپین بیس خبر خود دین علاوه بد بد نمونه غسته دین شریعت منه کړه او دا حرام چی. بئس الاسم الفسوق بعد الايمان بد دینم دنا فرمانی ورستو د ایمان. یعنی یو سړی ایمان راوړی او ته بیا هم لیږې هغه لپاره بد بد نمونه ږدین الله وي دا خو بد کار کې. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وي ولا تنابزوا بالالقاب کې دام داخل لي چې یو سړی دی ګنای کوله توبې وویسته د توبې نه بعد ته دته دغه ګناه را یادې د دې نه منه راغلی. عباس کسان څه کوي لکه ته توبه وویسته رجوع دې وکړه ځواني د ځواني که سړی لیونی د سندرې اورېدلي یا نور کارونه کړي دې به عمر له دغه یادې مړه موږ یې پېژنو. الله معاف کو الله معاف کو خو دې دې نه معاف کوي موږ یې پېژنو مړه نن نن یې ځان نه مولا جوړ کړو موږ یې پېژنو نن یې ځان دسې دیندار کړو. دلې پښتنو کې عامې خبرې نو ګور چې الله ورته د ګناه د نافرمانی خود د الله کړی د کستای کړی دا چا یې کړی دا الله یې کړی هغه الله د چا چې نافرمانی کړی هغه ته بخینو ته به کیسه لګوتې وې. ولا تنابزوا بالالقاب کې دا خبره مداخله یو سړی دی توبه وایسته جونې بدل کو وسته ته پنوانی باندې په مخه غزور جون مې کړي چې تا دا چل کړی تا دا چل کړی دا خو انسانان دي کمزوري دغه بس ګناه کړی د صحابه کرام چې کوم ابو بکر صدیق رضی الله اسلام دروړو نه مخ کې سو ا کافرو کنو وو د عمر بن خطاب وو کنو عثمان بن عفان د ټول وس مونږ سو چې عمر بن خطاب مخ کې په شرک باندې وو ابو بکر صدیق مخ کې په شرک او کفر باندې وو دا به مخ یې ادو نه بس توبه وشته اسلامي قبول کو الله ولا غار څخه ختم کو مجلا ختم کړو نو تیم ختم کړو نو تیم ماپ کړو. او دا خبره ساتي رسول صلی الله علیه وسلم وی من ستر مسلما فی الدنیا ستره الله فی الدنیا والآخرة چا چې په مسلمان باندې پرده راوچو ول الله به پرده راوچي به کمزې کی په دنیا کې او په آخرت کې په مؤمن باندې پرده راچو مسلمان شرمو ما. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون أو چاچی توبه و نویستا نو دغ کسان ظالمان دی. يا أيها الذين آمنوا
أيمان ولو اجتنبوا كثيرا من الظن زان وستيد ديرو قماننا إن بعض الظن إثم يقينا باز قمان قنادا بل خبر چې هغې در سره ورولي خرابیږي هغه بدګماني یعنی کول شریعت وایي تاسو بدګماني نه کوئ. ان بعض الظن بعض ګمانونه ګناه ده. ښه ټول ګمانونه یې ونه وي مطلب څه شو؟ نه نه ښه ګمان کوم او بعض نه رسي بعض صحیح دي. ګمان ته په یو سړي باندې په هغه وخت کې کولی شي چې قرائن ویني لکه پلانې سړی غلا کوي ګمان دی خو د دې ګمان سره دلایل شتي ځکه چې دیسي ځکه چې دیسي ځکه چې دیسي مخکېم دی نیوی شی او ده اوس دا ستا د ګمان په خپل ژبه صحیح دی تا سره په دلایل هم شتي قرائن هم شتي اصل دې نه دی کړی پالتو خو بعض ګمانونه هغه دي چې هغه هیڅ دلیل ورسره نشتي هسې ته د خپل طرف نه کې الله وي دا ګناه ده. څومره مسلمانان په دې ګناه کې واقع دي خصوصا زموږ پښتانه سخت بدګمانه قوم دی سخت انتهایی بدګمانه په دې به خفه کېږي نه زمانه دا حقیقت دی او کوم کار چې به موږ کې د هغې اعتراف په کار دی هر سړي باندې عکس موږ بدګماني کوو په د ملک په مشرانو موږ بدګماني کوو د علاقې په مشرانو موږ بدګماني کوو په علماو باندې موږ بدګماني کوو په استادانو باندې موږ بدګماني کوو په مور پلار باندې موږ بدګماني کوو په وروڼو خویندو موږ بدګماني کوو په بچو موږ بدګماني کوو په ښځه موږ بدګماني کوو څوک موږ پرېښودی څوک موږ معاف کړی چې نه دا سړی به کې ښه دی هر سړي وبر بس صحیح شي صحیح شو ده به دا چل کړی اوس هیڅ هم نشتي او د ذهن کې لاړ وایي ده به دا چل کړی که چېرته عالم دین بیانوي هغه بس صحیح شو صحیح شو دی چې بیانوي دی د پیسو دپاره بیانوي ده ګوره هسې د ته خبر وکړه دې ته خو دا ښکاري چې ما مجلس ګرم شو او محفل ګرم شو خلکو ګپ شپ ولګو د قیامت په ورځ به دې تپوس کېږي پلانیه راشه تا چې وایي چې پلانې دین د پیسو دپاره بیانوي اوس یې ثابته کړه چې ده بیانو د پیسو دپاره او که نه بیانو بیا به څه کوې یاره دا پلانې چې دی بازار کې مې لیدلی و جنکو ته یې کتو هغه بازار ته د تلو خو ډېر اسباب دي کېدی شي هغه سبزي اخیستو له تللی نه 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 جنکو کتو له تللی ښه کېدی شي درزي پسې تللی کېدی شي هسپتال ته تللی کېدی شي مور پلار یې بولي کېدی شي ښځه یې بولي موږ دا ټولې خبرې پرېږدو ډایرکټ به فتوا راواچو چې دې سره پاره تللی و دې جنکو پسې تللی و دا زموږ د پښتنو عام عادت الله وي دا ګناه ده بیا د ښځې په باره کې بدګماني د دې لاسه خو ژوند ټول تباه شي ژوند تباه شي پرون پرونه پکې درې ورځې مخکې یو کس ټلیفون وکړو زه وایي نوی نوی واده مې کړی په خپله ښځه باندې غلط ګمانونه کوم ما ته پته چې غلط ما چې غلط تي پرېږده که نه چې ګمانونه غلط تي نو څه دي پرېږدې نه لکه پرېږدم خو نه خو راته پته ده چې څه دي غلط دا اوس ډېره ناشنا خبره راته پته ده چې سوچونه څه دي غلط نو علاج یې څه دی مامې کوم وایي د دې سوچونه څه علاج دی یو ما ورته وایي مې کوم دغه علاج دی الشيخ ابن باز رحمه الله وی دا غنه چې ته پوښتنه کوي شیخ صاحب چې دعا ختم شي سړی وسکه دی لاسونه سره لګا راسو مې بس لاسونه دې کته کی لاسونه دې سګي کته دې کی بس الشيخ ابن عثيمين ته وکسي رحمه الله وی شیخ صاحب دې بازو بسکټو باندې تصویر وسته په دې بسکټي تصویر وسته د دې سره وسکه وو ماته کو خوره نو دا بس نشنا سوال کې کنه وی را ته پته چې سوچونه غلط دي غوسه کوم مې کوم بس خو نه بیا کوي اخر اخرنه انجام د دې وسوسو د دې بدګمانیانو د دې سوچونو هغه د خزه طلاق ول د دوی دی یو بل په منځ کې هغه په یو بل اعتماد ختمې ده
خو بار خبرې ولمنډه موږ دې خزینه سم یو نوکر او یو ساروی جوړ کړي په کور کې کټلی پونه اوچت نکو یو طلاقوي کټلی پون د بلچا پلاس اوچت شو یو طلاقوي دا خزه خراب ده کچر ته خبر شو چې دا کور ته د پلار کور ته د ورځې دوی زیات تیرې کړې یو دا ولیاذ بالله خراب ده کچر ته مامای راغله ترې راغله یا ترز وی ماما زوی راغله زموږ په معاشرو کې خدای شری دغه نشتی پړده خو ترز وی راغله ماما زوی راغله په خیر وته او په دې وسره لېنی دومره په اسانه باندې څوک په خزه بدګماني نه کوي دستا خزه ده ته خاونی ته چې دا مسافریانی کې او بهر ملکونو کې پروت پتا غي بدګماني کړی دی چرته چې تم کې دي چې غلط کارونه کړی خو به ته بدګماني نه لکه او موږ په معمولی معمولی خبره باندې بدګماني یعنی کو دلنه ویریږي د خزو مبارک او د خزو د مسلمانو په خاص په دې ذکر کړه ځکه چې عام چې کوم بدګماني یعنی کی موږ په مشرکینو بچا باندې هغه په خزه باندې ها موږ ته نه منکو د ګمان نه چې کله ته سوینی په خزه کې سړي ویلو کیسې نه خبر شوی سیده وسه ګومان په خپل ځمانه برابر دي خو دغه د ګناه دي کوم چې ما ذکر کړو ولا تجسسوا او ملتوا د یو بل عیبنا ولا يغتب بعضكم بعضا او غیبت دینه کی باستا سود بازو سبحان الله دې په ترتیب الله خبر ذکر کړ سیوی اولی وی گمان بنا کوئی ولی گمان چی دیو کنو بیا با جاسوسی که لگه تا یه پلانه سره یه رمات داکوخ کاری پلانه ما تا خنق که پلانه ما تا سنگ بوزده معلومه ده با جاسوسی که جاسوسی چی دیو کنو بیا با سکه بیا با زغیبت که زکی چی تو بیا با مجلس کی یاده چی پلانه میلی دل ادیسی ادیسی ادائی کرد ادائی کرد زغیبت شو کرد ندره اونه گناهونه ده یو بل سره تلاله شیوی دی بنیادی سده بنیادی گمان دی دی گمان سر دی هر سر شروع کی دیزی که یو فایده دی باز کسان دی تپوس که چی دی هر ملک سر خفیه داری اغیط مباحث وی او دی خفیه دارو دا کاری چی دوی جاسوسی که او پا دی ملک سوک تخریب کاری که غنی سی نو دا کار جایز دی وکنه ځکه چې الله خو جاسوسي مه کوئ نو جواب چې کوم غټ علما ورکړی دی د شریعت په رڼا کې هغه دا دی چې کله دوی هغه کسان نیسي چې هغوی په امت کې او په ملک کې او په علاقه کې فساد خوري نو دا به جایز دی لکه اوس یو کس دا ډیوټي ده چې په علاقه کې چرسیان پوډریان معلومه یې څوکې چې خرڅوي سو سوئی دی کارو بارکی سی نو خکار دی یو سڑی چرسیان پوڑریان او تاجران معلومی چینا سوک دی چینا لکانی تباکلو دایی دا پار دی جاسوسی کئی یو سڑی دی قتل و قتال او دا جنگون او کسان وجنی پا نحق دی حکومتی معلومی بده بس یو جاسوس پر خود دی ایس خبرنا دی کارونی که خود امت او دا ملک او دا معاشری دا پار سره او دا پار بگی خیر دی نو دا کار کولی شی ولا یغتب بعضکم بعض از غیبت تینا که از غیبت و مسئله وانی منگا دا بوزی پا درسونی که خط تفصیلی خبری کردی دلتا نیشو کولا خو رسول سلم عام تعریف دا کردی ذکرو که آخاک بما یکره خپل رور یا دول پا دیسی خبری سره چی دا دا غب دیش یو کسو یا رسول اللہ که دا خبر پا آغا کیی وی که پا آغا کیی از غیبت تیو که که پا آغا کی نئی نو بہتان دیو لگو هر طرف تا شر دی ایوحب احدکم ان یاکل لحم اخی میتا ای خوخیو تنستاسونا چی اخری خوخا درور خپل چی مڑی فکریه تمونو تاسو خوی بدگنی مڑرور خوخا با اخری اللہ وی مړ ولې ذکر کو اسی نه ذکر کوي مړ ځکه چې دا مړ کته چاړه روانی پرې کوي مړ ته پته لګي ها دغه شان دغه و دې راته چې از غیبت کې په شي شاغتم پته نه لګي هم مړ لګل د مړ لګ مړ نه وغه پرې کوي پته نه لګي دا ته چې از غیبت کې دیم دي سیلې لکه مړ
او د مؤمن او د نرسړي دا خبري پشي شي که مخامخي دا خبري مخامخي واتقوا الله ويريد لنا ان الله تواب رحيم يقينا لا توب قبل انكي رحمك انكي دي يا ايها الناس اي خلقوا انا خلقناكم من ذكر وانثى يقينا ما پیدا کړی تاسو د نارینه او زنانه نارینه آدم علیه السلام د زنانه بی بی حوا ده وجعلناکم شعوبا وقبائل او ګرځولی موږ تاسو خاندانونه او قبیلې لتعارفوا د دې دپاره چې یو بل بیوپیژنی صرف دې دپاره کور الله حکمتم ذکر کو چې ولی دا انسانان په قومونو کې او په خاندانونو کې تقسیم دي الله ویل تعارفو چې یو بل بیوپیژنی دیږي کې خصوصي نصیحت هغه پښتنو ته چې سحر را پاسي او د ماخام پورې د غوی د قصې افغانیان کته او پاکستانیان بره او پاکستانیان کته او افغانیان بره دا ډېر غریبانه دي په دومره نظر ډېر سوچي دا فیسبوک کې بلای وړي وګانې جوړي درز درو ته سوې چې د پاکستان د پښتنو باره کې هغه ته سوې د افغانستان د پښتنو باره کې سم د ځان نه ته وایي چې یین د دوی په لاس کې سغوټ یو کارونه دي دوی به اوس د دنیا او د هر څه برابر کی غریب ځان لچت یو 2000 روپۍ تنخواه یو انټرویو یعنی د سکی ته به جدي شه ته د ملک د وزیر اعظم مشیر دی هغه ته اوس د خبره ورسې لیدلم دي دا کنه دي ډیره کې بپرو دي امای کې برسې ته څه وی حالات او بارګي چې د خپل مزدوري کوه حالات او بارګي اغیل لازم اغیل لازم اغیل لازم چې خلک سپک غنی اغیل لازم خو ول خبر د قومیت په سطح کې نو د بس فکر راغستې په ډیره کې د ځان نه به سیغړ چینل والے جوړ کړي او تاسو حالاتو مطابق د پاکستان د پښتنو مبارک کې تاسو ابلل ته انټرویو لیو ته افغانستان د پښتنو مبارک کې سره سه افغانستان او سه پاکستان څه کیسه راغستې ده پاکستاني او افغاني پاکستاني پاکستاني دې کې څه شک نشتی افغاني افغاني دې کې څه شک نشتی شتي به کې شک نشتی اوس د دین اخوا دغه د ملک او جغرافي تقسیم دی شوی خدا بارډر او د تقسیم زموږ زړونه نشي جدا کولای کې جدا کولای شي نشي جدا کول دا خو د پاکستان او د افغانستان خبره ده د سعودي عرب زمونږ نسومه لري دي سومره لري د سعوديان زمونږ جبا یو د دوی جبا یو نه نه ده زمونږ عادت او د دوی عادت یو دي نه دي زمونږ خاندان او د دوی خاندان یو دي نه خو بیا هم د بارډر زمونږ نشي جدا کولای بیا هم زمونږ رونه دي چې دای زمونږ نه جدا نه کړو نه د افغانستان پښتانه به زمونږ نه جدا کړي او د پاکستان پښتانه به سره جدا کړي ها د دې بارډر نه بغیر کار نه کیږي نن سبا دا مې یو مسله ده ګل دا بس چې کوم دی هغه سادهګان ونته کې نه ساده ګول ونته کې وای وې دې دغه ته ضرورت ته اقامو ته د شناختی کارت ته د پاسپورت ته د بارډر ته پکر دی چې د دنیا ټول اړې ته خړې ته اگر زه بس چې چرته زی زرا ځه مزه خو به کولې سره د دې شناختی کارت او سره د دې پاسپورتونو چې کومه ځاخه جوړه ده هغه نه رټینګي حکومتونه نه شي رټینګولې او چې دا هر سړي ته ختم کړو دا بارډرې رټینګي وای کی ها خصوصي زموږ د پښتانه باندې رټینګي ایز ضرورت وی در رسوزم پوخ کیو در رسوزم پوخ کیو پاسپورتو دا پوخ کیو شناختی کارو دا ساده گانو انتا کی دا دا نن سبا سره ضرورت تی دا دین بغیر نن سبا کار نچلی ستایو ریکارد پرو تی منگتا پیجنو تی دا کم ملکی پلانی ملک تی ولی زی آخر تا تا پوس خوبا کار دیکن ال تا جی تلاری اجازت تی واسطو نو پتا ولی گی دا چی پلانی ملک تا پلانی کس راغلی دی سوک مړ شو غلط کارو شو
امن خراب شو پلانی برا ٹنگو دا خودی انسانانو خیر دے پا دیکی چی سو پوری دے شریعت خلاف نہیں نسلی جائز دے دا مسئلہ مگل تے ذکر کردے وہ پا کم صورت کی و اولی الامر منکم صورت النساء کی نو ما خبر دا کولا چی دا افغانستان پختانه او د پاکستان پختانه ادا خو صحیح ده چې د پاکستانیان دي د افغانیان دي خو ما سوی چې غټه ورولي د ایمان ده دا د پښتو د افغانستان او د پاکستان او د انډیا او د سعودي عرب او د انګریزانو د هر څه نه مخکې د نن نه سره پاسه څوارلس سوه کاله مخکې الله دا رشته زموږ تړلې ده چې موږ ټول صحیح وو وروڼه یو انما المؤمنون اخوه یو دا رورولی شو دا غینه بعد رورولی دا جبی دا قوم دا عاداتو دا هنگا رورولی خمز بوتا شو نو دا سیده جنن سبادینا بغیر کار نکی تا سر بلازم یا دا افغانستان تذکیری او یا بلا سر دا پاکستان شناختی کاری دینا بغیر کار کی نکی دینا بغیر تا گرزیده نش دا بلا سری خودی سنی چی دا شناختی کار یا دا تذکیره ستا دا پارا دا دشمنی دا مسلمانان سر دشمنی سببی وگرزه نا دا دشمنی سبب چه تا ونگرزه اگبر افغانستان که او پختن و سیگی دیندار ده والله لازم چی زمان دا سر تاج دی زمان دا پاکستانی نا آغا افغانی رور زیاد خوخته چی آغا دینداره او افغانی لپا کار جلیسی ووی چی زمان دا خپل افغانی نا زیاد آغا رور خوخت آغا پاکستانی چی آغا دین داره لیکن زمانگ رشته قائم دی پس بندی دا سب بنیاد دا دین پا بنیاد قائم دی دیو همه مسئله دیتا نصب از اشاره دیر ضروری دا لیکن زکر نکل اینم دا سوشل میڈیا کولاو کم نو دا دا تشی دا دا غچی کم دی دا انترویو والا نی دا بلی گرز گرز یوزی کم انترویو شتا تکڑی بلزی کم شتا تکڑی بلزی تصوی حالات بسنگش او تصوی دغا بسنگش سلاسی دا مسلمانان تنگوی دا اللہ بندگانو او پیغام دا امن ورکی پیغام دا صلح ورکی پیغام دا ورکی چی زلون پاک کی پیغام دا ورکی چی منگ رونیو اوکتا دا کنزلی کول بدی ردیویل ستا ملک دیسی و زمان ملک دیسی دا اسی دا خبری خونم نکی خون کی سلا بیس بخکاری سلا بیس بخکاری درنو خلکو دا خبری نو که یو سره داموی چیزا پا خپل ملک مئینی اما سیده مینه کوا خود شریعت پا حدودو کی دنه دا خبر ما مخی ذکر کرده نو دی مینی دلاسا دا بل ملک مسلمان تسپک مگورا دا خود گناه انگاری تا چا منا کرده خونه چیز خپل ملک سر مینه اما کوا کوا مینه خود دی مینی دلاسا دا اللہ پا نفرمانه کیزی دا پری نوزی گوره احتیاط پا کار خواه داشن کم خبر چی دی رو رکڑا و ما توی مای دیر از رازم قومو ندی خاندانو ندی لیکن دا خو ما دا ملک پس سطح خبر رو کرد پاکستان و افغانستان اوز دلتا مسئله دا نسبونو دا دا خاندانو دا قومونو چینا پا یو کلی که دنم جدا جدای دا پلانی خیلواله دا پلانی نسب واله دا پختانه دی دا میاگان دی دا مولیان دی دا دیسه و دیسه و باید زفاکی پا دی که باز آغا نسبونی چاگه دا بازو کارونو سر تعلق ساتی لکه دا کار کئی دا کار کئی دیسی کار کئی یو کار کول پا یو زکی چی کل پا غی که شریع محضور نئی ناغو تا پس پک نظر کتنه دی پا کار او اغو پوری خنده کول اغو پوری توغی کول ناغوی مزاق جوڑول دام ناروازی شریع تا دینا منع کری دا رسول سموی چی سلور خبری دا جاہلیت تی زمان پا امت کی بایی هر وقت یو پا کدا ذکر کری دا الفخر بالاحساب والطعن في الانساب چه پخپل قوم باندې فخر کول او دبل په قوم پسې سپکی سپوری ویل د دین شریعت منه کړی ده او ایده د جاهلیت کارونه وي دا ویده څه کارونه وي دا د جاهلیت الحمدلله اوس خو اوس هغه داخلي حالات ښه شوي دي د کلو د علاقو و دا غدا جا خده داوی دا پاکستان پختن ده و دا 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 افغانستان پختن ده و دی مسئلی پیتی کرو و دا خوال شوی دا الحمدلله اغا کلو که دنه و دا غی که اغا
علماء نصیحتونه کوي. دا کې خو علماء له پکار ده چې دا مسلم بیان کړي، خو واضح بیان کړي. او زما په دې مسله کې پښتون خفه کیږي، د افغانستان پښتون خفه کیږي، والله لازم کوم بي سفر وای. او که زما په دې خبره د پاکستان پښتون خفه کیږي، هم بي سفر وای. نشته، زما کار د قران او حديث سره دی. الله وی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتصرفوا لتعارفوا تيوبلو پیجن. او دې ځکه بل فائدہ بس خلک دا وی هغه په دې مسله نه دی پوه شوی. ما تاسو وی کني چې زمونږ د خلک چې مسله وته بیان کیږي زیاتې پکې وي د حد نه ووري. بس خلک په دې مسله نه دی پوه شوی. نه وی وی دلته الله دا خبرې دا مطلب شو چې د قومونو د نسبونو د خاندانونو تذکیره به بالکل نه کوي، او نه به یادې چې کوم قوم سره کوم سره نه یم. نه، دا خو دې غلط کار وکړو. دا خو ته قومونه او نسبونه ګډوډ کې. قوم او نسب به یادې، یادې کې نه به یادې، یادې. او دا د نن سبا د الکانو او د دې نوي نسل کمزورتیا لري چې خپل قوم نه پیژني. یو الکو یو کس مرګره موږ سره په سوخ کې وو د نږدې وخت پورې. ما دې ورته پوښتنه کوم ته کوم قوم سره تعلق ساتې؟ اګړه جو خپل ماما ته ټلیفون کوم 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 موږ دا وګورځه. یعنی سړی د دابت نشتی چې د دې نسب په کوم قوم کې دی، د کوم قوم سره تعلق ساتي. دې به سوال خپل بچو ته سخی، دې به خپل بچو ته سوي چې موږ کوم قوم ولا هو به سوي خو نسب څه شو ورش. ها، اکثر د حدیث ورک نسب چې د بدرو غزان په یو کې ورواچي بیجا خ جوړ کله کنه یا خیدا جوړ کړي چې خلک به دې اختیار کې کس دې نه پلاني قوم دې هغه د لاسو سره رشته کوي. یا یو بل مسله اجي په تو لګي هغه یار په بل قوم کې ده په تو دنو یو دغه ته زور واچو. د لن ير په کار ده په دې مسله کې. ها، قوم یاد کنه، سب یاد کا. او چې کم دې هغه یاد وا، چې کم دې هغه یاد وا. نو دې خبره ده ده که خپل قوم او نسب دینی خو دغه ستا مسله ده، خو خپل نسبت بل چاته مه کوه. سپه ووایه پته راته نشتي. دا دې نه ښه دی چې دې بل ته نسبت کوي چې پته نشتي. دا دې هم دروغ ووي، خو دا دې نه ښه دی چې بل ته دې ځان ورواچ. اکثر چې دا داسې خپل قوم ته یا ییري یا خوښ نه، موږ ځي سیدان یو اصل د الله نه ویرېږه. ته خو ځان دې په خوشحالۍ نسبت کوي، دې ته خو د قیامت په ورځ باندې ګورې دې ته پوس کی. ها، یو سړی دې سید، یو سړی دې په دغه خاندان کې دغه سره نسب او مشران خپل صوت یې دې سید ده. خو دا ته چې نسبت کوي دې طرف ته، موږ چې د اصل نه وي پلانې قوم پلانې قوم د الله نه یره په کار کوم قوم دې هغه یادوه. زه پلانې پلانې قوم سره تعلق ساتم. یاد دې ته نه دی سپه وایه، ماته یاد نه دی. او خوښ دې نه دی خپل قوم یو غلبی پاتې کیږي، خو بلته بلته مې نسبت کوه. دا د قوم سره یو څو مسلې تعلق ساتي. خا، الله یو تلخ یو میزان خی وګوته کیدی. ان اکرمکم عند الله یتقاکم، یقینا عزت من ستاسو نه بنیز د الله ډیر تقوا دار دی ستاسو. په تاسو کې چې ډیر تقوا دار دی هغه څه دی؟ هغه عزت من دی. نو مطلب دا شو چې د عزت او د ذلت فیصله دا په کوم بنیاد باندې کیږي؟ دا به د تقوا په بنیاد. یو سړی دی، پنجابی دی، انګریز دی، انډین دی، بنگالی دی، عربی دی، تقوادار دی، زمونگ نسه دی، زمونگ نواره. یو سڑه دی، پختن دی، تقوادار دی، دیندار دی، دی عربی نسه دی، واره. مسئله طول دین ده. طول مسئله ده دین روانه ده. ده خبری پری دی چی پلانه با جوی پلانه با جو لازم غوره یا پلانه جو پلانه با لازم غوره. اینا پلانه سیده نسب به ضروری، قوم به ضروری ده، ده خبال مسئله ده. خو عزت کمی و عزت من دی اگه آقا دی چه تقوا دار دی. اللہ دی بایی تقوا دار رو که منگم شمار کی. ان اللہ علیم خبیر، یقینن اللہ پو خبردار دی. قالت الاعراب آمنا
وی ویلو باند چانو من گئی مان را وڑے دے پدیت کہ اللہ اس باغ چا مان رت کی چی پم خدا قسی کی من گئی مان وڑے من گئی مان وڑے د بنو اسد نس کسان بنو اسد خاندانو یو قبیلہ دا غی سکسان مدینی تر غیرو او بغیر د جنگ نه اسلام قبول کو غی تور نه نوت خو بیا چې به ملاوی دو جو رسول سم تبه یا رسول الله وګور من تا سره جنگ ونه کو وګور پلانی خاندان جنگ کو وګور پلانو دا چې وګور پلانو منګه جنگ ونه کو منګه ایمان راوړو منګه جنگ ونه کو منګه ایمان راوړو الله وی دی په مخه دا خبرې قلت ورتوايا لم تؤمنوا تاسو ایمان ندیرا وڑے ولیکن قولوا واسلمنا مگر وائی چی منگ اسلام قبول کرے دے اسلام و ایمان کی منگ فرق کرے ہو کچا تا یہ دی اسلام ظاہری اعمالو تا ہوئی ایمان باطنی اعمالو تا کتا سو خیال کرے دی اسلام ارکان سو دی پینزا کم کم دی توحید ایتاء الزکا من استطاع علیہ سبیل حج البیت شو خانو دا پینزے شو دا تو ظاہری دی تو سے دی ظاہری دی حج منز روجا زکاة کلموی تو ظاہری دی ارکان دا ایمان سو دی شپک دی الیمان باللہ وملائکتی وکتبی ورسلی ولیوم الاخر والقدر خیری و شر شپک شو کرن دا طول باتی نہیں دی ایمان پا اللہ سنگ با پتہ لگی کم ذکر ہے او اس رکھے اس پتہ نہیں لگی او پا ملائکو پا کتابونو پا تقدیر پا استاو دا اللہ پا منز کی مسئلہ اللہ وی دی قوم تو وایا چی تاسو سرپ پا ظاہر ہے کی مسلمان شیو یہی دوما گرم گرم کیے گئی لاما زونو تم لا ایمان ندے کوشے وی ولما يدخل الايمان في قلوبكم او لا تروس ندي داخل شوي ايمان زلون استاسوتا وان تطيعوا الله ورسوله او كشرد تاسوتا بذلك ويد الله ودرسول داغاد لا يلدكم من اعمالكم شيئا كم بنكي تعمل نستاس نسشي إن الله غفور رحيم يقينا الله بخن كي رحم كون كريم قول حقيقي مؤمن الله بيني يا غدادي إنما المؤمنون يقينا مؤمنا الذين آمنوا بالله ورسوله هكسان دي إيمان راولد بالله ورسول داغ ثم لم يردابوا بشك نريكري بإيمان كي قرأ زرب برابر شك توباسي دي إسلام نستا كفر تولياتو بالله زرب برابر شك بنك نو دیزی که او مسئله را لاحمه دیر کسان راجی تپوس که ما تا وسوسی راجی سوچون راجی خسنگ وسوسی دی ویلی نشب دق شان صحابه کرام را غلی و پر رسوسم پسیو یا رسول اللہ منگ تا سوچون وسوسی راجی دیسی وسوسی دیسی سوچون دا اللہ ببارک راجی چی منگ ویلی منشو رسوسم وطی دا خود ایمان نخدا دادا ایمان نخدا شیطان با کوشش کئی دا اللہ پا بارے کی بتا تا سوچ رہا چھے یو شان سوچ برشان سوچ چھے اگا حقیقت ام دا گرے چھے پخلا بندی اگا نرائی چھے پیغمبر پا بارے کی بارے تا گرا چھے دا قرآن پا بارے کی بارے تا رہا چھے پا دی خپا کی گا ما پا دی غم جنہ کی گا ما خو صرف دوم رہ دا چھے شیطان لم موقع مور کوا دا اگا دا خبر پا دا قضی ختم کا چھے تا مسلمانی او صحیح نبیا شیطان پتا کی کارشتی دا سوچونا گو رہے دا وسوسی اکثر آقا سلیت رضی چی گو رہے دین دا رہی او چی تا دا کار نہیں نو شیطان دا بانی سکار کئی او ہاں آسی موی دے پا ملگر ہو کے دے پریجی گر جی دا سب خراب پہ نو دا دیر ملگری رضی زمان خواتا تا پوس کیوی وسوسی را لی دا بسکی غریبانا گیری دیری چی دا بزر پا اسلام کیم کنبیم دام دا ایمان یو نخده چی با دی خبر من سڑے ہوئی ری خدا اوی دا پارا خوشحالی اگر دادا چی اللہ تا سو پا دی نرانی سی خود تا با یو سو کارا که
چاگه ده حدیثون نصابیتی یو ده چه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بوه دویم گست رب تلاری تو کل دریم سورت اخلاص تلاوت کول سلورم ده آیت هو الاول والآخر والظاهر والباطن ده بوه الى آخر الآية او یو طولنا اهم کر نا سوچ پا ده غزیبان دول او شیطان تو ویا ویا ما نیشی دو که کولی گوری زواج دبل سوکو گورو ویا زکر امام احمد بن حنبل رحم اللہ پا منزه ولن پا منزه که ده گوتی دیشی کلی دیشی شاگردان ہوتی امام سوی تا ویا وی شیطان را تا با دی منزه که وی جا او دستی نیره کرده وی ما چی دو گوان دی نیره وڑی نو خبر دلنا منم زکر دو سوی پا ما با نموز خراب پی اگه تو آجو که وی تا او دست نو کرده چی دوست با دی منزه که شکیش موز به خونده که بیا بلرشی موز با او دست با مات بیا با او که بیا با او دخشم به تنگو اگه تو دو گوان برا ولی دو چی اگوی دا گوایو کرده چی او دا احمد بن حنبل او دست ماتو بیز ازم او دست کم دا موز با مات که نو منگ تا خو شیطان لخبر کلی نیو کلی بیو وسو منو والا نو دی وسوسو که ما پریوزوی دی طرف تا سوچونه دیر مکوی او الحمدللہ دا اللہ مہربانی دا چی منگ پا دی وسوسو باندی نرانی سی منگ پا دی سوچونو نرانی سی دام گرد اللہ مہربانی دا سورہ بقرہ کی تیر شو منگ سرکن آغا آخرین آیت چکم چی تاسو سرخ کارکوی سب پتوی اللہ بتاو سر پا دی باندی حساب کئی صحاب کرم ویردو یا رسول اللہ خبر خودی را گرانا شو چی دی سر پا سوچونو اللہ منگ سر حساب ک نو اللہ منگ پا سوچون نرانی سی اللہ منگ پا حیر نرانی سی او اللہ منگ پا خطا باندے نرانی سی دا اللہ مہربانی دا و جاہدو بی اموالیم و انفسیم فی سبیل اللہ او جہادی کڑے دے پا مالو نخبلو او پا نفسو نخبلو بلا رد اللہ کی اولائک هم الصادقون در کسان دوی رشتنی دی قل تورتو آیا اتعلمون اللہ بدینکم آیتا سور خی اللہ تخبل دن ایچی پا مخد چیخی وای چی منگی ایمان راولے نو تا پوستو که چی گورا اللہ تے خواهی کا واللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض او اللہ پویگی باغسا چی باسمانو نو کی دی او باغسا چی باسمکا کی دی واللہ بکل شیئن علیم او اللہ پارشی باندی پو دے سبحان اللہ ویدی چگو تا زورت نیسی چی منگی ایمان راولے دے سوک بھی خبر دے اللہ بھی خبر دے نو مسلمان بلا فائدہ وارا دی تا زورت نیسی چی دو رکاتا موز کم زورت اخلاس ہوں پھر وقت ایمان پسی ہو اللہ تا پتہ دا اللہ تا سر پتہ دا گیا پتہ دا کرنے پتہ ہوتا اسی دا واقع اکثر دے ملگرو تا کم دیر ناشنا واقع ما دا سار موز کو پہ جمعات کی پیٹرول پم تیرے گوٹ مانے دین اشاہ توڑی کئی جمعات چی سار منزم ازب امام مدری دو یا یو زمان خواہی کولا دا چلی اسی ہوکو ما اس خوزر خبر نہیں سکتا کہ اس خلق مدری ہی پا منزم ازب منزم ازب دس رباس کو چی سلام ہوگرزو ما صلی اللہ اسمی لوکو ما سنگ خیب خیب تسنگ خیب خیب ما تاما تسی وی نتات خو ما سنگ میں سے پوچھ پوچھتے کول میں کہ ماتے اسے یا خمائی جو منزل بات بو نگا خواہ کس تلی گیا ویک وی ناغتم نو لگیا میں دی امام تلی گیا سیدی ویجی دورا کاتا کر امام تلی وی نا امام تلی نی نمائی چی ماتے دی نیوی دت دی نیوی امام تلی نیوی زن سر لگیا ویدی زن سر خبری سوک کئی اخو لیوانی کی بیا خوط لیوانی شوی زن سر لگیا ویدی زن سر لگیا نمائی نہ زمان سر نہ دا سر نہ دا غصر نہ دا زن سر نہ بیچا سر لیے اللہ تی دیوی اللہ دی خبرو چی اللہ واورا کتا تا پتا نہیں چیز دورا کاتا موز کوم نو گرے زتا تا ویم چیز دورا کاتا موز کوم پا دی امام پا جب
د زمکه او د اسمان د پیدایش نه 50000 کال مخکې الله ته پته و چې پلانې به د سحر مونږ کوي په کم امام پسې به کوي اخلاص به پکې که نه به څو رکاته به کوي کم صورت به پکې وي د الله تعالی هغه وخت نه پته و ته څه وایې دا دلته الله وایي که نه والله یعلم ما فی السماوات وما فی الارض الله ته پته د زمکه او د اسمان قل تعلمون الله بدینکم تاسو الله پوه کوئ چې مونږ دا کوو ایو سره ما با شروع کو رائٹنگ میں کو بکی ما بدی دلیش تھی سو مولا و موسکی شما تو ہوئی اخوتا تم پتہ ای دلیل بھی نشتی ہوئی ما ما تا پتہ اخوتا را تا پوش کو با وی ما گیدی تا پارا کوش لکا مہر چی ہونا روا چی وی گورا پا زرکی دیم دی دن نا پا خلا دیم ہوئی نو سدی ہونا روا چو مہر دی ہونا روا چو دا دې خبرې به سند به دلیل نو د یو عبادت ته پارم په خله باندې نیت نشتی لند قاعده لند د یو عبادت ته پارم په خله باندې نیت هغه نشتی ځکه ټول ختم شو کنه شو دومره بد دم شي دومره کپدی دو ټکو معاملو د یو عبادت ته پارم په جبه باندې نیت نشتی مزی کوا زج کم عبادت ته خو زمونږ غزوانان په دې مخبرو کې چې کله دی یو نشته نشي کله د بلی ونشاته نشي چې کله جنازه ختم شي دوی راوځي بارته لکه جنازه مورې نه کوم مړوي دغه پړ پړ به چا پلار وي موږ ته نه دی یاد دي سي که نه جنازي مونز د جنازي مونز دومره نه دی څومره چې نیت دی ځکه زموږ یو ملګري ډېر ښکلی مثال ورکړی وایي جنازي د مونز او دغه نیت چې زموږ د خلکو له جوړ کړی د دې داسې مثال دی لکه د یو سړي برید چې د ګیري نه اوږدی دا نیتی سری دای برید تی کنه او دا مون سری گیره نه نا اغا برید تی گیری نوک دیدی زکی چی اغا مون سدو برده دی اخو الله اکبر الله اکبر الله اکبر او جنازی بیدی دی کنه او زانتی خلاص هولی بر مره قبر تا چه او که یو سیکند دو دی جنازه اوک دکنه به او گوری جنا خلق دپس سوی حلاکه رسول سم سوی وچستاسو مسلمان رو مرشی فاخلصو له فی الدعاء پا دعا کی داغ دزل دا کمی نا داغ دا پارا دعا گانی واری سپارشو کئی زکی چی پا یوڈیر غر دا غمانی ور روان دی سفر بان دی زمانگا آبا بزر ودری کہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر قصہ والا خدمی بیا وروج بیا وہ ازا دعا باوک نو پا دی جنازی کی دی سکوال پا دی منزی کی پا منزی کی دی سکوال چوز بیا دعا گانی شروع کئی اجتماعی خود دی خبرو تا منگ نرانیو دام خو خیلی دانی دا اجتماعی دوا کسر تا د سورې پاتحې اخرنۍ دغه ووایه د سورې بقرې اول سرته اولني ایتونه ووایه بیا دیګونه باندې دي کنې په مقبره کې به دا بحث کېږي دیګونه هم راوړي که نه هم راوړي تاسو کټونه هم د چا نه راوړو که د الله بنده دې سړي ته دعا کول غواړي دا چې داسې مخ ښایسته دعا هر سړی دې ځان له دعا وکړي ځان له اجتماعي دعاګانې نشتي په مقبره کې لاس ورسره اوچتول ثابت دي په یو صحیح حدیث کې ودرېږه الله تلا سوچت کوا یا اللہ دا مڑا او بخا او دعا گانی اوکا اوکا عمر بن عاص رضی اللہ عن چی کل وفات کی دون اخبالو بچو تے نسیت کرو وی چی ما خاخ کئی نو زما دا قبر سر با دوم را وخ ودرے گی پس امر وقی سر او خلالی او بیت سرمن و باسی او بیت وخ وعلا کئی او بیت تقسیم ای زکی چوی خطرناک وخ زما پا جون کی دا قرر طول خلاصه دا غزی کی روزی نو ما تا با دعا گانی دیر ہوئی مون خود دعاگانو تا نخ چی جول خوشو کن دعاگانو تا زما پا دی خبرو که کسا غلطی ما تا وای خم خامه خوستا دا خبر غلط ما سا غلط ہوئی دیسی ای کنی دا سنگ جمع ہو دا جنازی مون سو سکن دگی کی منتو نپری دا سو سکن دگی کی بلا دعا مون تا یاد دا نا صرف یو دعا یاد دا کم دا اللهم اغفر لحینا یا اللہ زمنگا حینا که میتنا مرلا که جونده دی حینا خو جونده دی حینا زمان جونده و بخی و میتنا مرلا بخی وای مخی و شاهدنا چی من کشتی و غائبنا چی نی و صغیرنا چی اوڑکی و کبیرنا چی لوی و ذکرنا لک انسانا جنی اللہ و من احیطه من نفحی علی اسلام چی سوک جونده پا اسلامی جونده ساتا کسوک مرکنو پا ایمان مرکا دعا سے شوا
په دې کې د دې مړي لپاره خاص دعا کومه وه ټول غمو ځان ته وکړه او ته لیدې لپاره وي څه درغلي جنازې درغلي مړې چې اسقات ورنه کې او سلې پورې کوز کوی او دا دعا چې ونه کې دا دعا چې تا ونه کړه دا ته سلې پورې کوز نه کو هلته په اسقات کې د ده نوم کېږي که نه هلته زمونږ دې سره هم کار دی که نه چې سبا له بیا خلک صفت وکړي چې دی په پلار مینو دی په مور مینو دی په ښځه مینو چې دا تذکره وشي بیا نوم هم کېده غواړي که نه لاسنیو کې ولې ده لاسونه اوچتوي لګوي څلور کسان لاس به اوچت کړو هغه بس ته وشو که نه نه بل بیا به لاس اوچت کړو درې بیا به لاس څلور تاسو ولې څلور وړو جدا جدا لاس اوچت کړو چې مونږ ویني دغه حقیقت او زه یو جنازې یو تعزیه ته تلمه په پاکستان زما سره زمونږ یو څو خپلوان هم روان ما ته وایي خیر ته خو دا خبرې نه مني خو لاس به اوچت کړل ته وایي ملک ستا زما په لاسونو کې څه کار دی زه اوچتوم که نه اوچتوم وایي نه ګوره هغه به خبر هم شي چې ته راغلی ما داسې وایه که نه الله ستاسو اوچتوم دې دپاره ما ته دغې پیغامه شي چې کله ورول هلته خو جومات کې کینی که نه دا هم ناروا طریقه ده خو جومات ته مونږ ورل ویل غره دا سړی ناست و ما سره چې کوم کسان ورغلي وو پنځه شپږ کسان وو هغو دغه اول هغه خپل ورد وکړو لاس به اوچت کړو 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 پنځه شپږ کسانو دا خبره وکړه بیا ما غاجي صاحب ته ماجي صاحب مونږ خبر شو ستاسو دا حدیثین الله دې وبخي الله دې برحم کړي او دعاګانې مو ته وکړې دوه درې منټه او ما دغه دنیا حال دی او مې بس دعاګانې ډېرې د هغې لپاره غوړه په اوږد سفر باندې وتی دی الله تاسو له صبر درکړي او داسې دعاګانې مو ته وکړو بیا راووتو بیا چې راووتو هغو بیا دغه وکړو لاس به اوچت کړو لاس به اوچت کړو لاس به اوچت کړو لاس به اوچت کړو بیا راووتو بهر چې راووتو ما ورته دا خبره وکړه ما ګوره ستاسو دا طریقه یو سیکن لاس ته اوچت کړو دوه ده اوچت کړو درې ده اوچت کړو تاسو پکې دعا غوښتې ده ما یې رښتیا ما ته ووایه موسکیه ده ټول ما ته څه دعا غوښتې ده رواج هم کړی یې داسې ده که نه ده یو رواج هم وکړو ما دا حقیقت وایي خو دوی دا حقیقت نه مني دا ډېر وایي دوی دعاګانې نه مني مونږ ته وایي دعاګانې دي چې که هغوی ونه کړي که ما ونه کړي او بیا رواج هم اخلي خا دویمه خبر ورته ما وکړه ما ګوره څوک چې آخرت غواړي الله ولا آخرت هم ورکوي دنیا هم ورکوي او څوک چې دنیا غواړي الله ولا نه دنیا ورکوي او نه ولا آخرت ورکوي زما په زړه کې دا نه و چې دی ما ویني او نه مې د دې سره کار شتي دا خو د الله د رضا لپاره زه راغلم خو بیا درته هم دا وایم ما ورته وایم پنځه کاله بعد به دې تپوس وکړي زه خو په دې کلي کې نه یم تاسو به پنځه کاله بعد وایه حاجی صاحب ستا چې هغه پلانې مړو په هغه لاسنیو کې تا ته څوک څوک یاد دي تاسو ټول به تیرې زه به ورته یادوه ځکه زما هغه لاسنیو دي چې لاسنیو وه هغه د رسول صاحب طریقې مطابق وه ما ترې ښه باقاعده تپوس وکړو دعاګانې مو وغوښتې تسلي مو له ورکړه ما یې خفه کېږه مه د دنیا دا حال دی د هغه په ټولو کسانو کې ورته زه ورته په ذهن کې پاتې شم نو خو ټول یو شی دی که نه لاس به اوچت کړو لاس به یو شي کې به ته کم کم رایه دی ذهن کې کینی خدای یو چې پکې جدا راغی دی ذهن کې کینی که نه کینی دی کینی ما ګوره دواړه فایدې وشو هغه بس بیا دغه غوندې دې شي نیولې اکثر اکثر په دې ورانانو یې لاس دسې پراته وي په دغه باندې دې شي او وایي م هغه دا چې بس الله م غره کوه چې زمونږ دعاګانې مو کړې نور به یې څه کوئ خدای زړه کې او هغه د دغه نواز شي و د الله نه یره پکار کله چې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه پرې خو دي نو په موږ کې بدعات او خرافات اگر انا نو ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه چې دی راټینګ کړه الله واستا په جون کې خیر او برکت واچ الله دی موږ د پیغمبر په لار باندې مضبوط کی خبره نه نیتونه شروع شو او کوم چې تلاله خو حاصل دا شو چې نیت په قران او حدیث کې قران او حدیث کې نشته نو بس الله دې وسره پوه شي ګوره ګوره نه ګناګار بدعت کوي ګناګار نه
په دین کې نوې کار کوي او رسول سم سوي وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه هر نوې کار بدعته وكل بدعه ضلاله وهر بدعه گمراهي ده وكل ضلاله في النار وهر گمراهي په ور کې ده او ته پوښتنه کوي چې دا هو ته ملويږي ګناه وکړه چې تا پوه کو ها چې پوه نو لا امید مشتی چې الله به وبخي خو چې پوه شو واضح شو چې دا مسله نشته قران او حدیث کو به امرانی ولې ده وسو خطر ډیره زیاته نو دا مسله د الله درزه پر مشرانو ته بیان کړي دنیا چونو ده زنانو ته بیان کړي دا دین مسله ده او پدې کې موږ په چا باندې شخصي رد نه دی کړی الحمدلله تاسو ته د وسو پورې زما په درسونو کې دا بس خپل ته نیوی رقم چې په خاني مسلې درسونو کې لري موږ ته د فرقې د مذهب شانو مغستې اوس دې ته کومه د شانو مغستې عام مسله بیان کړه چې ورو ده مسله په قران او حديث کې نشتی کائن من کان که هر څوک کې کوي که هر څوک کې زما د فرقو د مذهب او د ملک او د جبه او د سر کار نشتی طریقه مې ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړه او پیغمبر زمونږ د ټولو د غيوه دی دغه دې کنه دی دغه طریقه ده چې هغه بدن یې ته په خوله باندې نه کول کوم ځای کې وو یمنون علیک ان اسلمو زباتنه کې دوی بتا باندې چې دوی اسلام راولې دي قل لا تمنوا علي اسلامكم تورتوايا اثباتنا مكوي بما باندي دي اسلام ستاسو بل الله يمن عليكم بل كلا اثباتنا كيف تاسو باندي ان هداكم للايمان جهداتي كده تاسو تد ايمان طرفتا إن كنتم صادقين كي تسور اشتني وديزي كورا يخكرب فايدهو نقطة وسمن دي درس تكينو دا ما سمخين ما خاهم بوري يسر يدو غلش غلش مي يدوا احسان خو الله پتا کړی دی چې په دې کروڑو خلکو کې تاله توفیق درکړي چې دا قرآن ته کینی ورسی دی بیګنه احسان د چا دی احسان د الله دی ته مې دا تاسو پر والده دا خو الله تاسو رخکړي دي چې په دې دومره مسلمانانو کې تاله توفیق درکړي چې تکینه او دا کلام یې زده کې نه خو شکر د الله او بس نو دوی ته دغه خبره وشوه چې الله له پکاره چې باتنه وکړي ولې ځکه چې هغه تاسو له ایمان توفیق درکو ان الله يعلم غيب السماوات والارض يقينا لا وي بپټو خبرو د اسمانونو او د ځمکې باندې والله بصير بما تعملون او الله لدن کې دې دا عملونو چې تاسو یې کوي د دې نه بعد سورۃ الواقعة کولوک کړه سورۃ الرحمن وسره وایو ها سورۃ الرحمن ها کولاو کې سورۃ الرحمن نه سورۃ الرحمن ټول ته معلوم دی بده کې نه خطا کی سورۃ الرحمن او سورۃ یاسین دا زموږ د خلکو شارټ کټ لاري پیدا کړی دی دد ولاري سورۃ یاسین او سورۃ روا قران به ختمي او سورۃ الرحمن او سورۃ روا یو هغه سره به خبر ال تکو چې سره سره ملایي ولي نور کې خو موږ وایو چې کله یو سړی په خاصه عقیده وایي خاص کو عايش خد الله كلام دي عايش خد الله كلام دي الله بكلام ثواب نبي لويس سوره الرحمن بدي سوره كي اتا ويا ايتونه ودري ركوغاني موجوده سوره
الله پکې خپل رحمت بیانی په بندگانو باندې ظاهری باطنی نعمتونه دا ټول پکې ذکر شوی دی. جنت او جهنم مشروع جهنم د الله رحمت دی. چې بچو د الله رحمت دی خو د کافرانو دی جهنم ته تلم د الله نعمت دی. دې کې نه دی کدغه کافر تاله سبا تاسو سباله په جنت کې بیا نه شي سزا یې مني. تا ټول ژوند تیر کو د الله په عبادت کې د الله په توحید کې او دا کافر هم په جنت کې ناشته. عدل دی دا نه دی عدل دی جهنم ته تله د کافر دام څه دی دام عدل دی دام نعمت. ښه دا سورت چې دی رسول صلی الله علیه وسلم پیریانو باندې لوستلی دی پیریانو اورېدلی او چې کله به رسول صلی الله علیه وسلم دغه آیت ته ورسېدو فبهی علی ربکما تکذبان د کم یو د نعمتونو د رب خپل نه به انکار کوئ تاسو ای انسانانو ای پیریانو نو پیریانو به جواب ورکوو یا الله د یو نعمت نه موږ انکار نه کوو. دغه شان عبدالله بن مسعود رضی الله عنه د دې سورت تلاوت کړی مقام ابراهیم سره خوا کې د قریشو په مخ کې بیا هغوی وهلی دا واقعه موږ د سیرت په درسونو کې تفصیل هم بیان کړی وو. د سورة الرحمن په صحیح حدیثونو کې هیڅ فضیلت نشته. بعضو وایي دا د قرآن ناوي ده دا په یو ضعیف حدیث کې راغلي خو چې کله موږ دا ووایو چې فضیلت خاص نشته مطلب د هغې دا نه دی چې د دې په ویلو ثواب نه میلاویږي. په ویلو ثواب میلاویږي خو خاص فضیلت ته چې کوم خلق ولا ثابتي دا نشته. زمونږ په دې ملک کې د سورة الرحمن سورة یاسین د دې لپاره دغه ضعیف او موضوعي فضایل بیانې او د خلک سم ډېر وي. د دې مشر ته پوښتو کوي ثواب به نه ملوي ملوي خو د ثواب خبره نه ده کړې هسې دې سه به څوک کېږي چې قرآن ووایي ثواب به نه ملوي. نو خو دقه موږ دغې ته راځو چې نقصان په کې دادی ثواب به ملوي خو خبره زمونږ په دیزی کې ده چې دا ته چې وایي چې دا ووایه الله دا ورکوي دا ورکوي دا ورکوي دا چا ویلي نه. دې لپاره به سند ښایي او سند نشته. دویمه ده چې دغه دوه درې سورتونه به راونیسي او ټول قرآن دې څه شو پاتې شو. اوس ګوره د جمعې په ورځ سوره کهف ویل دې باره کې ښه صحیح حدیثونه راغلي خو زمونږ خلک د جمعې په ورځ چې منزل وختي لاړ شي کوم سورت وایي سورت یاسین وایي یا تبارک الذی یا سورة الرحمن. حالانکه دلته رسول صلی الله علیه وسلم ویلی سورة الکهف وایي د جمعې په ورځ نه وایي حکم چې ثابت نو دې مبارک خاص فضیلت نشتی. بسم الله الرحمن الرحیم الرحمن بهد مهربان ذاتی علم القرآن تعلیم ورکڑے دے دا قرآن خلق الانسان پیدا کڑے دے انسان علم البیان خولی دا دتا طریقہ دا وزاحت دا مقصد خبل الرحمن شروع دې دې نه وکړه. نو دلته یو فائدہ بار بار مونږ بیان کړی ده خو اکثر درسونه کې مونږ سره نی نی ملګری نه دا به لازم بیانو بل دا چې قرآن خو قرآن دی دا فوائد د مسلې و بار بار راځي که مونږ عمر سل کاله شي او اتیا کاله شي. نو زموږ په ملک کې چې کوم صوفي شاعر دی عبدالرحمن بابا هغه ته رحمان بابا ویل دا غلط دی ځکه چې دا رحمان د الله خاص نوم دی. بعض نمونه دي سری چاغه د الله سری خاص دي. بعض نمونه او صفات دي سری چاغه انسان کیم کې دی لکه مثال تاسو له باغی درکو رحیم اوس د الله نوم دی رحیم انسانانو کې رحیم کې دی شي کې نشي کې دی کې دی شي شفقت کوون خو الرحمن به هد مهربان عام رحم کوون کې د سری سوک ته یو الله دی. الرزاق رزق ورکون کې انسان ته ویلی شو رزاق نشو. المتکبر انسان ته متکبر ویلی شو نشو ویلی.
دغشان دا رحمان نوم دے نوایا و عبد الرحمن شاعر دا وی وی اغا بخبول اشعارو کیولی چیز رحمان ابا وی کن وی اغا خبر اسا حلال حرام حلالی یا حلال حرامی ایو پروگرام میکردو چیز چرسی ہے نزو چرسی اسکل اکاسی تپوس کوئی تاو چرس کی ویاوی دا رحمان بابا موی او تا رحمان بابا وی زکی موی رحمان بابا موی پا خپل دیوان کی چی دین وی دی طرف تا اشاره کردی دن بی یو شیر ہوئی نو دا غیر نسابی تکڑا دی ست پرو تیل تا بیمار دی خاصی جی باخر ہے کہ میرا پاس ہوئی دا خطری قدر پہ کبزی کی خبر ہے داغیو شیر نا داغی دا کڑی نا دا ثابیت کڑا چرا چرچی دا ملنگی نشد کم نشد دا ملنگانی کئی ہوئی نوس جس خواہ او دا دویم شو دا خزمان ذہن کی نو چی دویم پا دی که داری چی دا کسکی دا چرس نو دلتا بیس کی باہر نا اوز دا خبر سیده چی دا دقا عبد الرحمن دا شعارو نا دا ثابتی یا بخبل صوفی سلو خو آیا دا غا اشعار حلال حرام ولیشی او حرام حلال ولیشی نیشی کنو دا کارد چا دی دا خود اللہ کارد اللہ وی حرام دی پیغمبر وی حرام دی دا عبد الرحمن پشن چی یو کروڑ راشی کنا نو اگوی دا اللہ غا حرام کرے شوی نیشی حلال اولے دا خو منی کنا زمون خو دا اللہ سرکار دی دا اللہ دا پیغمبر سرکار زمون دا شاعرانو سرکار او شاعران خو اللہ وی وشعراؤ یتبعوهم الغاوون پا دوی پس اکثر دا گمرہ خلق زی دا شاعران امزان لے وجوانی اللہ سوی وصورت الشعراء کی ألم تر أنهم في كل وادي يهيمون اللہ وی دوی پارا علاقہ کی تاتا ریان ریان خکاری ارزی کی دوی چی کم زکینے پارا کندک بروانے اولی دے آریانی زکی دے سوچو نہ کئی دے وانی تا گوری بے دلی و قیس جوڑے خیالی اسمان تا گوری دے چی روانی دے دی چی خکاری لگے چی سر روان دے لکہ لے وانے چی روان وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ اللہ وی آغا سجی کئینا شاعران گرے اکثر دروغ جن دی سری دروغ جن دی دانی دا دا غزل و ٹپو و عشق محبت والا داغو سو نو ایک سو ایک فیصد دروغ جن دی خیالی قیسہ جوڑے ہی گنا دا قیسہ شتی نیشتی دروغ دا کن تا با داو کی وزب داو کم او طول جون بوقب کم او دا بو کم او استاد بار بزا قربان کم اگا پا دوانی او چپر اگری دا شاعران اکسا دیسی موسمیان اون تکی نو پا دیو روزو کی دی طرف تا پایمی یو کلو ایزان وجرم پا شاعرے کی یو کلو ای دنیا بدن قربان کم او کلو پا جیب کو شل روپئی نی خپل شل روپئی خرچا ہو سر نی او قربانی سے تو دنیا تست سے قربان شد روپے دے سر نشتی اولیاء زباللہ چیز شراب و گلاسی او چی دائی او دغی او دادا فحش خبری بگی کئی نا نارواد نو دووی آغا سے چی کئی نا ذکر امیر المومنین عمر بن خطاب ردان پا دور کی جاگ شاعر پا خپل شاعری کی پا خپل ہوئی وی کل چی منگا شراب و اسکو دو شاعران ہوئی کنا جامع راولو ساقی را آغا او ساقی او جام او دا تکی با دی با دی ناکی دی ری آوری عمر ابن خطاب رای والی ویدی خو بخبل ہوئی جی ماس کلی دی بخبل ہوئی گوائی اکڑا سزا والا ورک اگر امیر ممین کسی قرآن دیتن ری آت بیاد دولی بیا اللہ وینی چی وانہم یقولون ما لا یفعلون دیوی آغا سا چی کئی نا دا خو بگا سی وائیو کوئی کم زیک نو شاعران شاعرانو چی سووی
د شاعرانو خبره دلیل نشي ګرځېدی. خبره مې دې پورې راواغست. شاعران دي دا غبره خبره ته بس کې د شاعر خبره برادي هغې نه به دلیل جوړې نه. علم القرآن خولي دي قرآن قرد دي طولنا أولنين نعمت بسر كي أغيدا ذكركو وي خلق الإنسان إنساني بدا كده خا إنساني مخي بدا كده كي قرآن مخي خولي إنساني مخي بدا كده إنساني مخي بدا كده خا قرآن تبيا مخي كو وجد هذا أهمية تبرما تستوي كده. بلا مسألة تاسو ما دا مسئله ذکر کړی و چې د قرآن استاز لپکار دی چې په هغه کې د رحمت صفتی الله سوی الرحمن علم القرآن دی بل صفتی ذکر نه کو چې القوي الجبار علم القرآن القهار علم القرآن نه نو دی قاریانو لا دی مدرسو والو ته او دی استادانو ته زمونږ د نصیحت دی چې د ماشومانو سره د مینې محبت معامله کوي د څه د مینې محبت ها کوم چې د والو زیری شي داسې وهل چې نقصان ورته نه رسي. زمونږ هغه قاریان صاحبان چې کوم دی هلته عمل کوي اوس هم پالواني کوي. زه کلي ته تلی وم مخکینۍ خبره وړیکی وم نو زموږ یو تره زوی و هغه کور کې نه وم کور کې ته پوه شو کوم پلانۍ نشتې وي هغه خو تللی مدرسه کې نه راځي مدرسه کې زه ورغلم مدرسې ته هلته یو قاري صاحب و قاري صاحب سره زه میلاو شوم ما قاري صاحب هلته یو کس ته زموږ تره زوی دی او ویشتي هغه دی خو یې دې سبق نه وایي ګورې او دې دې شي او دې دې شي پوره رپورټ یې ما نه راکړو هغه رپورټ ما په کور کې پیش کړو ما غزوم ګره دې سي دې سي دې وخت زای کوي امور د حسین ما ته وي ورته وي لاس ولا مات کی دې وري د سر گزاره کوي زوره له مغوي مور سي مور غسو وي لاس پی دې ولا مات کی زړه د پالا قسم خورن چې مسبخین ما دا خبره کړې و د شپې زمونږ د تر زوره روانو لاس ماتو دا لاس یې پر سي دلو او چغي واله دوه کسانو نیولو بیا په کور کې غټه جاخه نو ما غوته مې تاسو ویني وي مونږ وي دا خو زناور نو ما اوس هغه سره څه وکړو چې دا عقل دغه کار نه کوي چې دا خو مور پلار دې غوسه شي ووایي هر مور پلار دا وایي وهی وایي که نه وایي وهل نو دا مطلب خو نه دی چې ته د پردي ماشوم لاس ماتې هډوکې ماتې او ته اوس هم زمونږ هغه ترز وایي چې د هغه د لاس سیده نه دی ورغی لږ داسې کوږ دی نو چې زه شعر اوچتې د لاس یې داسې نیولی د سترګې دې ویشتې وه په لښته باندې ول سترګه وایو هغه سترګې باندې معذوره کړې ده. دا اوس دا خو قرآن خلک قرآن ته راکاږي نه بلکې د قرآن نه متنفره کېده الله نه یره پکار ده. الشمس والقمر بحسبان نور وسومي بيساب سر رواندي والنجم والشجر يسجدان أو بوتي وني سجدي كي قرأ والنجم والشجر نجم قرأ باربي كي بوتي تموي چه ولا لني بزمك پروتي اغي تسوي نجم نو يادلت مراد داده چه بوتي وني سجدي كي اللہ تا یا مطلب داده چه ستوري او وني سجدي كي اللہ تا ادي سورة ترجمة واضحة ده نو موږ به روانه ترجمه کوو کوم ځای کې تفصیل ته ضرورت راشي هلته به یې کوو. والسماء رفع او اسمان اوچت کړی دی الله ووضع الميزان او یخی د تلا الا تطغوا في الميزان ویلی دی چې زیاتې مه کوئ په طول کې واقیموا الوزن بالقسط او برابر کی طول بانصاف سرا ولا تخسروا الميزان او كمام كوي بطول كولوكي والارض وضعها للانام او زمك لا يخود داد بارد خلقو فيها فاكيه
پاغی کی میوی دی والنخل ذات الاکمام او کجور کسول والا والحب ذو العصف والریحان او دانی دی بسوالا و خوشبویان دی فبأي آلاء ربكما تكذبان نو دا کم یو دا نعمتونو دا رب خبل با انکار کوي تاسو اے انسانانو او پیریانو خدا آیت بگر بار بار رازی نو پا دویم پیری ترجمه تا زورت نشتی خلق الانسان من صلصال پیدا کرے دے انسان دکڑنگار کون کی خٹینا کل فخار چی پشاند کو درندہ یا کو دوندہ وخلق الجان من مارج من نار او پیدا کرے دے جان جان مرد پیریان اپلار دلتا انسان پیدا کرے دے خوری نسوک دے آدم علیہ السلام جان پیریان خود پیریان اپلار او پیدا کرے دے دے پیریان اپلار من مارج من نار دے خالص لمبی دورنا فبأی آلائی ربکما تکذبان رب المشرقین ورب المغربین رب ددو مشرقون دے او رب ددو مغربون دے مغرب و مشرق یوی کدوی یوی منگ دا ذکر کرو دلتا خبر دا وڑیو دا جمی خا رب المشارق والمغارب امرا غلے دیر مشرقون و دیر مغربون لیکن مشرق و مغرب یو دلتا دو ذکر کرو جواب اصل مشرق کم طرف چی دے کم جنور رخی جا غی یو دے مغرب نور خاطر تر بغس دے یو دے خواہ نو یو دا ووڑی او یو دا جمعی مشرق شو یو دا ووڑی مشرق یو دا جمعی ام دگا دے خوڑی و جمعی نو سو مشرقو نشو دو او سو مغربو نشو دو شو دلتے مطلب دا دے بلا نور راخی جی دا کم طرف نا دا مشرق نا خو پا مشرق کے مشرق خو غر طرف تے کنا پا مشرق کے خود یو طرف نہ رکھی جی گئے کل دیزی نہ کل دیزی نہ کل دیزی نہ کل دیزی نہ کل دیزی نو پا دے اعتبار سر مشرقوں نے یو شو کا دیر شو دیر شو تغشا مغرب نو رب المشارق والمغارب فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ يَلْتَقِيَانِ شَرِكِ رَوَانِ كَرِدِي شریکی روان کڑی دی دو دریا بنا چی یو بل سر یوزے چلی گی بینو ما اکبر زخ پمیز دتوانو کی یو پڑد دلائی بغیان چی یو بل باندی زیادے نکی نسبا خوتا سوڑیو گانی دی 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 انٹرنیٹ یو شیم پرینخ دک کشان روانی ہے دا یو او بس پینی او دیو اغسی اگر گشنی خود دیده او بدلت نرازی دیده دلت نرازی دل اللہ طاقت بینو فبأی آلائی ربکما تکذبان یخرج منهما اللؤلؤ والمرجان روزی ده ده دوانونا ملغلر غٹی او وڑی ایا او نرائی لؤلؤ اغا ملغلری اغا کرنی چی غٹی مرجان اغا نرائی تا ہوئی فبأی آلائی ربکما تکذبان ولو الجوار المنشآت فی البحر کالاعلام او خاص دا اللہ با اختیار کی دی روانی کشتیں چی ڈکی کڑے شوی دی با دریاب کی بشان دا غرونو اچھا پا حکم روانی دا اللہ پا حکم چا اللہ نگواڑی کن یو سلی پی رولی یہ بس دی غار ستس نش
فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان هر هغه څوک چې په ځمکه باندې دی فنا کیدونکی دی هر څوک چې دی هر څوک نیکان پیغمبران ملائک بی دینه دینداره ماشومانان بوډاګان ښځې سړي ټول فنا کیدونکي ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام أو باتي كيبا يا أو باقي باتي مخدر ابستا چلو إشان ويزت والدي دا الله حقيقي مخشتي سنك جدا غدا شان سرا خاي أو دا مسلم مخكي بيان كريد صفاتو دا چې کله ثابت شو چې الله مخشتي نو مطلب دلته دا شو چې پاتې به شي د الله ذات صرف مخ به نه پاتې کیږي څه پاتې شي د الله ذات نور به هرڅه ختم شي فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض سؤال كيد الله نغسوك چې په اسمانونو کې دي او ځمکه کې دي ټول الله ته محتاج دي ټول ټول لسیل منا کل یوم هو فی شأن هر ورځ الله په یو کار جدا جدا کې دي هر وخت هر ورځ الله په یو کار کې دي او دې کې و فائده تقدیر په څلور قسمه دی تقدیر په څو قسمه دی سلور یو تقدیر هغه چې د ځمکې عثمان د پیدایش نه څو کاله مخکې لیکلی شي 50,000 کاله مخکې عام تقدیر دی دویم تقدیر عمری او دا لیکلی شی دی کله چې ته د مور په خټ کې د څلورو میاشتو شوې دریم تقدیر دی سنوی او دا د لیلۃ القدر په شپه کې لیکلی کی او څلورم تقدیر دی یومی هغه دا دی کل یوم هو فی شأن هر وخت الله به یو کار کوي هر وخت الله به یو کار کوي اوس نه دی اوس په دې یو سکنډ کې په لکو خلق هغه به غریبانان شي په لکو به مالداره شي چا د رزق ورکوي څوک غریب کوي څوک بیمار کی نو څوک روغ کی چاله عزت ورکوي چاله ذلت ورکوي چاله بیماری چاله شفا چاله بچی ورکوي چاله مرګ ورکوي چاله ژوند ورکوي هر وخت الله به یو کار کړي هر وخت الله به یو کار کړي سبحانه وتعالی فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان زرد جوازگار بشم تاسو ته ودرنو درنو یعنی مراد څوک دی پیریان او انسانان الله خو فارغه دی خدای او دمکی ده چې صبر وکه فارغه بشم ستا حساب کتاب ته انسان او پیریان بیا به دې پته وري ډېر د یری آیت الله یې زموږ حساب کتاب آسان کړي فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس أدل دبيريان وإنسانان إن استطعتم أن تنفذوا كتاس طاقت لريج وزي من أقطار السماوات والأرض لترفون دا اسمان و دا زمكنا فانفذون زي نو لو توصل لارشتي الله بوي دقامة بورزي بيريانو اي انسانانو تختي و تختي زه الله قول بري خودو جدو سكي و تختي خو تختي بغالا بطرفونو دسا اسمانون و دا زمكنا نو اسمانون و دا زمكنا شرطه وزي و تيش نيش الله ونيش اتلي لا تنفذون نشي وتي إلا بسلطان مگر بطاقة سرا
ها طاقت تسري بيت ليش طاقت طاقت منشتي. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار رأليك لكي وبتاس دوان باندي لمبي دور ونحاس وتنبوي لكريشوي فلا تنتصران نبدل بنشي أغسط دوان ديوبل مرست بنشي كواري. فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا شقت السماء نكلت وجه أسمان فكانت وردة كالديان نشب السر قلاب فشان دتيلو يا كديان فشان دسر مني رنكري شوي كالجي قامت راشد أسمان بوجهو او دا نظام بدر هم برامش تکلی تکلی بشی او دا اسمان براو بیگی دا تیلو پشان او رنگ بیسنگی دا ویلشیوی تامبا پشان سروالی تبا مایلی کد دیهان سروالی تبا نیجدی لکه سر گلاب پشان دا تیلو او دا اسمان براو بیگی تیل بشی خود دا تیلو رنگ بسط نیجدی گلاب تا سروالی تا یا کد دیهان لکه سرمن چی رنگ شناغم سری تا سری تا نیجدی. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه نبدا ورزبة بوسنكي ببارد جناد مجرمك إنس ولا جان دب الإنسان أو ندى بيرنا ده الإنسان نبدا قد عمل ببارد تبوسكي. فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم بجند لكي ومجرمان بنخداوي فيؤخذ بالنواصي والأقدام نني ولكي دتندنا ودخبونا دتندونا ودخبونا تا قیامت پورز بدا انسانان چکل اولادی حساب کتاب تنو اللہوی دا مجرمان ہو پاکی پتہ لگی خصفا چی دا سرے مجرم دے حالتا اللہ نخی ذکر کردی دی لکا یوم تبیض دو جو و تسود دو جو باز مخونہ با توری باز بسپینی دیبم مخبہ توری دا غشان سنسیمو علی الخرطوم او دا سی نخی با اللہ لگی دا غینا پا پتہ لگی چی مجرم کمی ہو دے اللہوی دوی با ونی ویش تنده و دخپی و طول برا طول کی جهنم تبه اوزار کی. فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم دا جهنم ده التي يكذب بها المجرمون اغده چه در اغجن گنی ده لرا مجرمان يطوفون بينها دوی بگرزی بمیز ده وبين حميم النان وبمز قرمو بو سخت قرموك يعني سبحان الله دي عذاب تسوج كيو الله بوري پناني سي خصوصا رو جماعت دي تيم كي دا دعاگاني غواري جي الله من دور نازاد كي و دا برکتش بي برکتش بي يو اجتماع دير اجتماع پینز اجتماع الله عالم استان زنیم خبر چتابا پا گزان پا الله بني ازاد کرده و کنبه ازاد کرده دور نا دری لاری دو پاتی شوی دری لاری گره دیری لاری دو پاتی دی و اشتما یو کم درشم پا دیش پوکی محنتو که اللہ بندگان کوششو که ما دلس ارزو پاولا کی ہوئی چی اخری لس ارزو پاولا کی چی دنیا تک نقصان رسی اس خبر نرا عبادتو نو کئی اس کا پرون لیلیتو قدرش پاوا او دا چانا لارا لارا یا دیر اشتما و یا یو اشتما و سو اشتما او کما یو کم دیر شما موقع دا دی جهنم ندازان بچ کولو اللہ وی دوی بگرزی یا با پا غور کی سوزی او یا با گرمی و بس کی
فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربي جنتان او داغ چا د بارا چې الله ته د مخامخ کېدو نه یریږي دوه قسمه باغونه دي الله اکبر دا جنتیان دي څو باغونه دوه قسمه دواړه یو شان نه دي جدا دي حدیث کې راځي چې یو دیسې باغ او دیسې جنت چې هغې کې لوښې هر څه چې دا د سپینو زرو دی بلکې د سو دي د سړي د سرو زرو هر سړي دپاره دي الله د هغې هغه اوصاف ذکر کوي او اورئ دا او خوند ترې واخلئ چې صرف په اورېدو کې دا جنت دومره ښایسته دی نو چې دي ته سړی ننوځي چې دا به څومره ښایسته دی او زما یو بیان دی په دې باندې د جنت طرف ته سفر هغه واورئ دلته زه هغه تفصیل نشم کولی کې مونږ سره وخت لږ دی فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان خاوندان دسانگو دي دا اولنی قسم دی چې په دې کې څه دي سانگی او سانگی د ونو اوږدې اوږدې سانگی بگی فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان پدې دواړو کې دوه چینې دي چې بهیږي به اولنی دوه قسم چې کوم دي په دې کې به چینې او هغه به بهیږي د بهیږي چې وویلی شي نو په ځمکه روانې فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فدي دوانو كيبا دار قسم ميوينا دوجوري فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش تکیه و اون که بای بطلایانو بانده بطائنو آمین استبرق چلاندی طرفون بداغی دغطوری خمونی و جن الجنتین دان او راشو کول دمیو د جنت بانیز دی سانگو ندیر دی ان دا د ونې دا څنګه راغلی ستا خوا کې ده بالکل نږدې ده الله ودرېدو ته به دې ضرورت نه راځي فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف په دې باغونو کې به زنانې ښکته کوونکي نظر والا لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان نبي رسيد لدوي تيس إنسان مخي لدوي ناون بيري دا جنكي بلكو سري صفا دي پاكي دي او نظر بي اول لگي بچا باندي بل اخبر خاون باندي بي لگي فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان گویا که دوی یاقوت یا مرجان دی یاقوت قیمتی کانی یعنی پرنگ کی داغوی پشان دی مرجان کانی صفائی کی داغوی پشان دی کدا صفائی دیسی او پڑقی یو حدیث کی راجی چی دی لپٹا دی حورو چی کم لپٹا دا نا دا دنیا او په دنیا کې چې سدي دا ټول چې روالي دا غلو پټي قیمت پینا دا کی فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان او ندا بدل دني کوي مگر احسان کولي الله دوی مخکړي دي ما وسره مخوکو دوی نیکی وکړه توحید د الله عبادت الله سره خصه وکړو جنت ولا ورکو
فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان أو بغير دينا دو نور جنتنا دي سو جنتنا دو سلور دو دغا ذكر شو دو دينا لان دي بدرجك فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان تكشنبي فبأي آلاء ربكما تكذبان أغيك يسوي ويوني بي أو دعوانو بوقدي وقدي سانجي ديك يسوي ويتكشنبي كم يوم بخيستي ها أو بدو سانجو على أسي يوم بخشين دي شين دي جن خوش يوم بخشين دي واني دي وقدي وقدي سانجي دي أغبيا نير خيستخ كاري فيهما عينان نضاختان پدی کی دو چینی دی خود کی دن کی دیسی بروزی پوار بھئی اول تی سووی وی روانی بھئی او خون کمی او بکی نچی روانی پا دی ازمک دی او بو خون داغ او بو ندیری چی دزمک نیسی روزی پواری پا شکل کی فبی ای آلائی ربکما تکذبات فیهما فاکیت و نخل و رمان فديكي بميوي كجوري بي ونار بي فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فدي جنتن كبا غرب بياني خيستان مخنو علي الله يمكن تنسيبك عود الدنيا دا زنانا دا بدا هورو نم خيستيالت دابا سي دابا دهور نخيستي او ديبا اشعار اموي دي جنت دي دنياوي خزو تجي دنيا نرا غير جنت وي منغا اللا پيدا كري دي خاص خلقو ليو منغا ديسي عشرة نوي من بولا جواب وركو خاصة جواب وركو وي منغا توي جتاسو چتا سجده ندلقو لي اللا تا منغا سجده لقو لي منگا عبادتونه کردی منگا دا کردی منگا دا کردی و دو بزرو وریش سوک بزرو وریش دنیا او دا دوی خواهیس با دا غوی دا خواهیس نسی دیری دا هورو دا خواهیس نبا آغا دیری او دا خواهیس با حدیث کردی چه با هر جمعه زیادی جمعه پورز با پا جنت که بازار لگی کنه نو کل چه بازار للار چی دا علکان چی واپس را شدی با خخیسته شوی او جنکی با مخیسته شوی او دا طول جون طریقه دا قده بیا اللہ دی منگ تنصیب که بده مبارک میاش اللہ دی منگ دور نازاد که حور مقصورات فی الخیام دا هوری دی بندی ساتل شوی دی بخیمو دم الغلرو که فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثن إنس قبلهم ولا جان نبي رسيد لدوي تيس إنسان مخيد دوينا ونيس بيري فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف تکیه و اون کی بی بسادرنو خضرن شنو و عبقرین او بقیمتی قالننو حسان خیستو بانده یا تکیه و اون کی بی ببالغتنو شنو او بقیمتی او بقیمتی تلایانو خیستو بانده فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك بركة وركون كدين دربستان ذي الجلال والإكرام جلوشان ولو عزت والدي الذي فمن بني قدي مبارك مشكي خصوصي رحمك
او دا کم نعمتونه چې په دې صورت کې یاد شو الله دې ټول موږ ته نصیب کړي. سورة الواقعة دا مکی صورت ته او په دې کې شپږ نوي آیتونه او درې رکوګانې دي. په دې صورت کې الله سبحانه وتعالی د دوو قیامتونو تذکره کړې ده، یو قیامت اوړکی او بل غټ. اوړکی قیامت کوم یو دی؟ د انسان د مرګ. او بیا غټ قیامت آخرت کې الله ته ودرېده او په هغه ورځ د خلکو ډلې او ټولو ته به څه څه میلاویږي، د هغې تذکره دې کې شوې ده. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة كلت واقشي واقيك دونك ورز. كم ورز قيامت؟ ليس لوقعتها كاذبا، نشتي دواقيك دو داغي دبارا درو خافضة رافعة، خکته کون کې د بازو بندگانو لرا، اوچتون کې د بازو بندگانو لرا. بازو انسانانو ته به د قیامت په ورځ عزت میلاو شي، نو هغه څه کړو؟ اوچتې کړو. بازو ته جهنم او ذلت هغه کته کړو ولیعاذ بالله. کله به راځي دا ورځ؟ اذا رجت الارض رجا، کله چې وجړه کولی شي ځمکه په جړه کولو سره، وبست الجبال بس، او زره زره به شي غرونه په زره زره کېدو سره، فکانت هباء منبثا، نشیبت دوړه خوره وره لوزولی شوي. دا غرونه به الله دوړه کې وابه ولوزي. وکنتم ازواجا ثلاثا، او شی به تاسو درې ډلې. ټول خلک به درې ډلو کې تقسیم شي. اولنی فاصحاب المیمنه، نو خیل اسواله ما اصحاب المیمنه، سلوی شان دی د خیل اسوالو. الله دې بکې مونږ شمار کې. وأصحاب المشأمة، أو خواندان دا قسلاس، ما أصحاب المشأمة، سبد هال دي دا قسلاس والو. دا دوم قسم شو، دا كم يودي؟ دا جهنم ياند. والسابقون أو هالكسان چه مخي كي دون كي دياريني كيتا، مخ کی داخلی دن کی دی جنت تا. اولنی سابقون نا مطلب دے پا دنیا کے مخ کی دن کی ہری نیکی تا، دی دویم سابقون نسا مطلب دے جنت تا مخ کی دن کی. دا بیا دیر اوچت مومنان تی، دیر اوچت تی دا زکی سوی اولائک المقربون، دا کسان نزدی دی دیر اللہ تا، دغه ډیر نزدی انسانان دي. الله دې بکې مونږ شمار کې خپل رحم او کرم سره، نو دې خپلو ګناهونو ته چې وګورو او دې خپلو حالاتو ته چې ته سوچ کوو چې الله م په دې جنت کې نوکران کې وښه خدمت به کوو د جنتیانو، خو چې جهنم نه بچ شو. أولئك المقربون، دغسان خدير نجديد اللاتا، في جنات النعيم، فجنة ندنيمة نكبي، ثلة من الأولين، لو يدلى داد مخكنونا، وقليل من الآخرين، او لک دی دورستنو خلکونا. دا خاص خلک دی، نو دا خاص پا اولنو کی دیر دی. اولنی سوک دی صحابه کرام سلف صالحین، پا غوی کی دا دی سدی دیر دی. اللہوی پا ورستنو کی سدی لک دی. وست پا دی
په دې لګو کې چې ته شمار شي دا به د الله سره ناشنا رحم نه. الله په مخکینو کې ډیر دي واضح، خو ورستنو کې لګ دی او په دې لګو کې ته راشي. وما ذلك على الله بعزيز، او ده الله تسكرانا نرى الله دي بك منك شمار كده الله نخبه وميت ساتوخا الله بوركيد إلى سا على سرور موضونا فكرتونو باندي بي تجور شوي بي دتارونو دسرو زرونا. الله أكبر، داي كرتوني إذا ناستي چې دا کټونه چې د کوم تار نه جوړ شوي، دغه تار به د څه نه جوړ شوی؟ هغه به د سرو زرو نه جوړ شوی. متکئین علی تکیونکی بی هغې ده. ما دا خبره پرون ته څه ذکر کړې، الله دا جنت پورې نعمتونو کې دا خبره ډېره کوي، ډډه به ووایلي ستړي شوي یې که نه. دا وروڼه دلته نه شي، ما ته پته ده سلور نیمی پینزه گنتی مسلسل در شان که نسته گران کرد بغیر دردی لگول در کم ملگری چلت نیجدی نیسی مخامخ. خو انشاءاللہ انشاءاللہ دیسی ورز را روانه دی چی متکئین علیها پا جنت که بیا منگا دردی لگو انشاءاللہ. اگر که دنیا که منگا لک سات پار دس عبادت تی لک سات پار زیر مدلتا موی سر پای درس که باز دا عربیانو منیسی خیلم کرد کلی یو منی کی نی کلی بگی میشه اوز درزی که دو دری عربیان ناس لڑو ہو تو دا مجلس اغول خون ورکڑے ناستی کن پوئی گی نی چی منگ سوائی خوب اس ورطا پتر چی خبر دا سر روانا نا دا قرآن روانا را شکی نا پکی اچی پی پوئی گی اب اگی نکی نی دا دن غرد بدبخت تا سولی درے با یا خوبونو لترجیح ورکی یا ڈڈو لستنو ل دا باز زور ولا گئی ستنی خواه تکین دردی تکین زمان خپل تجربه داره اوام دیسی کلی جی منگ پا خپل دا علماء سر با سبق وی او جماعت که با درس وی دوره با نو چی کم با تکرو آغا با دا دی شیخ خواه شاکی تا تا ملاوی دو او اکثر با دی علیم پیجندوم شخصی یا پلانه دنو زیگه جالتا با تپوسو ندیر کردیو آقا استاز بڑی تنکڑو پتو پوسونو نا آقا با پیزندلو چی دا آقا پلانه ای آو چی کم بدا چی آخری دا مخونی وکن کتا نا دا غریب بسو دا آقا برکتی دی سده دا برکتالی دی دی دا برکت تا پار رازی دڑا ولگا والا ستنی سر که ناستو اصلا پیدا شو یو سر بودای دی بیمار دی جدا مسئل زوانان یو سر شتی الحمدللہ اللہ دی مزید زمان پا دی ملاگانو کی طاقت وا چید اللہ دی دین دا پارا واللہ سبحانه تعالی دی منگ دی بیماریانو نا دی کمزورتیانا دی فتنونا دی غریبینا دی قرزونا انسانانو تا دی محتاجین دی اللہ منگ طول بچ ساتی متکئین علیہ تکیہ و ان کی بھئی باغی باندی متقابلین یو بلتو مخامخی یو بلتو مخامخ ناس زکر چی دے یو بلن لری شی نبیہ با استری کی گی چی یو بلتو گوری اللہ دمرم نستری کی چی دیدہ مخ یو بلتو سے وارے دمرم اللہ نستری کی يطوف عليهم ولدان مخلدون قرزي ببدوي باندي لكان مخلدون مشبا لكاني يطوف عليهم ولدان كبديز باني خبر ختم شيء نتبا يريدلها وين وتبوس بدي كلاو شي داخو بالكاني خو بيا بس شي بوداغانش او من بابا جنت كاميشيو نبیاء و بدی بڑاگان و بدی مجھ سے خزمت کرو اللہ و اینا ولدان مخلدون علکان بی ہمیشہ با لکانی ہمیشہ با لکانی و دیو ان بڑا والے نرائش بی اکواب و باریق گرزی با گلاسنا و جگنا
وكاس من معين او پیالی ڈکی د شراب خالصنا. اللہ دا نعمتونا منگتا نصیب پاوریدو کی سورا خونک چیدہ خستہ خستہ لکان دوی سر گلا سونا دوی سر جگونا او دا سلور قسم ولی او دا اوچت اوچت نعمتونا او دا اللہ دیدنونا او دا پیغمبر سر مجلسونا دا صحابہ کرام سر خبری اکم مشران چیز مونگ ملا شیوی دا ہوئی سر ملاقاتونا کلی نظاری بھی پا جنت کی اللہ دیوتا مونگا ورسی. لا یصدعون عنا نبی پسر دڑکی ددغ شراب دلاسا ولا ینزفون او نبولتی کی وفاکیت مما یتخیرون او میوی بی یا اللہ کمی کمی میوی بی تفصیل بیانک لند ہوئی زار شمد اللہ دا خبرونا مما یتخیرون چید دوی خوخی ہر سو بکی کلا میوی خوال و میو خودیری وی وفاکیت میوی بی یا اللہ کمی وی چید دوی کما خوخی یا بکی اللہ اکبر دمیوی سر بیادا ولحم طیر مما یشتون او وخی دمارغانو اغا چی دوی خوخی وحور نعین او دوی دا پار باوری غدستر گوالا کم ثالی اللؤلؤ المکنون پشان دم الغلرو پٹو سات لیشو جزاء بما کانو یعملون بدل بورکڑے کی پس سبب داغ عملونو چی دوی بکول لا یسمعون فیہا لغوا نباوری باغی کی پالتو خبری ولا تأثیما وندگنا خبری الا قیلا سلاما سلاما مگر وینا بی سلام او سلام ہر زینا پا سلامون ہے عباس وی زمانوی سر پا سلامون مستری کرو مگوی داو پا جنت کیم دیسی دلتا ندی عباس انشاءاللہ دا سلامون و بجنت کم دا غشان آچه و بحرزیک اللہ قیلا سلاما سلاما دا اللہ سلام دے دا ملائکو سلام دے دا خزانچیانو سلام دے بیالتا دا ملاقاتون دی نو سمرو ملاقاتون دی چی طول انسانان را جمع شوی دی جنتیان نو دا دوی خوبم سا ملاقاتون ایگا نو باغ ملاقاتون کی خوبم سا سلامون ایگا تجھے ردیز انہا لارش ایک کیلی تا یو سوخ پلوان دی پشپکو میشتو کہ اس تا سلامون انہا ختمی کی اللہ حاک پر اوچھے موتا ننوزو جنت سوچو کہے کہ موتا ننوزو موتا ننوزو جنت تاول سلام نخزان چیانو دے سلام علیکم طبتم فدخلوها خالدین سلام رمانہ ولنہ اگوی واجب خوشحالو سیوی زی مزید سلام دا اللہ سلام قولا من رب الرحیم پیغمبر سر ملاقات دا غی سلام دا نور پیغمبران سر ملاقاتنا سلام صحابہ کرام سر ملاقات دا غوی سر سلام دا نیکان و خلق سر ملاقاتنا دا غوی سر سلام زمانگا مشران مور پلار خپلوان چی کم رشوی دا غوی سر سلامونا کم بچی چی مرشوی دا غوی سر سلامونا تخبلو خوگو ملگرو سر چی مونگو سر دا تقوی دلاسه دا ایمان دلاسه مرگرتیا ساتره و دا اغوی سر سلامونا سمر سلامونا اللہ سوی الا قیلا سلاما سلاما مگر وینا بی سلاما و سلام و اصحاب الیمین او خیلا سوالا دا غدویم قسم دی ما اصحاب الیمین سلوی شان والدی خیل اسوالا فی صدر مخدود
ای بدوی پا بیرو که چی بی از غوبی و طلح مندود او پا کیلو که چی بلاندی باندی جختی و ظل ممدود او سوری بی اگدا اگدا و ماء مسکوب او پا عبور وان کرشوی پا مخدز مکباندی و فاکیت کثیرا او پا میو دیرو کی بی لا مقطوع ولا ممنوع چی نبا ختمی گی او نبا تمنگی و فروش مرفوع او بتلایانو اوچتو دنگو دنگو کی بی یا او زنانو اوچتو درجی والا سر بی انا انشأناهن انشاء یقینا من با پیدا کو زنانا بناشنا پیدا کولو سرا فجعلناهن ابکارا نجوری بکو داوینا جنکی عربا اترابا من کون کی بید خواندان سرا اترابا مزول بید دا حیزنا دا نفاسنا دا هر قسم گندگی نما اللہ دا خزی پاکی کی جنکی بیکی او چی دا نعمتون دیسی بینو لکی سبا دیتی میں برکی ناستے شی کنی شی لیکن چی نعمتون دیر تھی اسی دا نعمتون چی منگا ووری دا خپل عبادت منگ تا سپخ کارشو کنا تا سپخ کارشو کنا سکڑی دی منگ اللہ دوم رسرا کئی موتا سکڑی دی سا عبادت تے زماؤستا سا محنت تے سا کوشش تے لی اصحاب الیمین دا ہر سد پارا دا خیلہ سوالو دی اللہ ویسی پاربانو نو کار نکی گو رہے دا خیلہ سوالو دا پارای تب اکوی زن کوششو کا محنتو ثلتم من الاولین دوی ڈلی دی دا مخین امتنو نا وثلت من الاخرین او ڈلی دی دورستنون یا پا دی که دیر دی بس دا سی دی دا دیر دی خلق کم یو دی السابقون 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 اغلق دی واصحاب الشمال او قسلا سوالا ما اصحاب الشمال سبد هال دي دقس لا سوالو في سموم وحميم بقر مواقانو كي او بخد كي دلوبو كي بي وظل مي يحموم او بسوري كي دلوغي نبي خدلوغي نسوري جول شخص فايدور كي نور كي لا بارد ولا كريم نبيخ ونبفيد مني إنهم كانوا قبل ذلك مترفين يقينا نود مخذ دينا دير مسلوب مال نود الدنيا كي وكانوا يصرون على الحنث العظيم اودوی چی ہمیشوالے بے کو بلویو لویو گناہنو باندے وکانو یقولون اودوی چی وے بے ٹوغ بے کولا ایذا متنا وکننا ترابا وعظاما آیا کل چی ملشو منگاو شو خاوری وادو کی اینا لمبعوثون آیا منگ با دوبار پور تکڑے کیو او آباؤنا الاولون آیا او پلاران زمنگ مخکینی اگر پخانی بمرا پاسی و بے خاندل قل تورتو آیا ان الاولین والآخرین
يقينا مخكيني ورستني لمجموعون لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ضرور براج مكيه مقرر واخد ورز معلومتا ثم إنكم بيا يقينا تاسو بدي پنزوستم نمبر آيات بانيما درس ودرو نور زما مري كمزوري شوا الله سبحانه وتعالى دي منغا پا قرآن و حدیث من دي پوكي انشاءالله سبب ده یو پنزوستم نمبر آياتنا شروع كو الله سبحانه وتعالى دي نمون دنیا و خيرت خيستكي هذا والله عالم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.